अस्सलाम वालेकुम नाजरीन माته ویل کېږي ګل مرجان افریدي د سکیل وذ ګل مرجان یوټیوب چینل لکه څنګه تاسو له پته ده چې موږ هره نوې ویډیو وروړو هغه څه نه څه انفارمیشن پورې کوي همدارنګه نننۍ ویډیو چې ده هغه هم څه انفارمیشن نه ډکه ده امید لرم چې ویډیو مې خوښیږي ویډیو تر پایه وګورو په نننۍ ویډیو کې موږ زده کوو چې موږ څنګه کولی شو چې هغه ټایپینګ سپیډ خپل ټایپینګ سپیډ زیات کړو چې موږ ته په هغې باندې ښه جوب میلاو شي خپل ښه سرمایه ترلاسه کړو او ښه پوسټ باندې چرته کې ولګېږو نو دا موږ څنګه کولی شو چې موږ خپل ټایپینګ سپیډ زیات کړو هغه په آنلاین طریقې سره افلاین هم وي خو آنلاین طریقې سره موږ څنګه کولی شو په کوم ویب سایټ باندې موږ هغه خپل ټایپینګ پریکټس کولی شو چې دا نمبر بیا په سپیډ سره خپل ټایپینګ ترسره کوو نو دا چې دی د پریکټس سره مستقل مزاجي سره دی مستقل پریکټس به کوئ د ټایپینګ انشاءالله ټایپینګ به ضرور ښه کېږي نو دا نمبر ټایپینګ دپاره د تاسو دا وښایم چې هغه کوم ویب سایټ دی چې دا نمبر ټایپینګ تاسو هم تیزه خپل ټایپینګ تیزولی شو چې هغې سره جاري پریکټس تاسو پرې جاري کوو نو دا طریقه به تاسو له وښایم چې هغه آنلاین کوم ویب سایټ باندې تاسو خپل پریکټس کولی شو نو سوی د ویډیو طرف جی ناظرین نو ټول نه پهله خو به تاسو نیټ سرویس موجوده وي که نیټ سرویس چې کله موجوده وي نو دلته به په ګوګل کروم کې خپل سرچ کو ټایپینګ ټیسټ نو چې کله سرچ کړو دلته به مختلف قسم ویب سایټونه تاسو لرکولو چې دا کې به تاسو ډبل یور سپیډ دا به سلیکشن واخلو دا کې به درې آپشن ایزی ټیکس هارد ټیکس او میډیم ټیکس دې کې به شروع کې به تاسو ایزی ټیکس کوو کله چې تاسو لیول ښه شي میډیم ټیکس بیا هارد ټیکس ټول نه پهله موږ ایزی ټیکس کوو وسره چې کم دی موږ هغه ټیکسټ سلیکشن هم ایزی کوو ټایم 1 منټ نو موږ تاسو ته هغه پریکټیکلی زه پروف وښایو دا نمبر تاسو ته به دا لیکل وروړي دا به تاسو ښه په آرام سره خپل پریکټس به جاري ساتلی شو په آنلاین طریقې سره چې دې سره به تاسو پریکټس دې سره به تاسو ټایپینګ سپیډ زیاتیږي مستقل ټایپینګ پریکټس 20 منټ 30 منټ داسې پریکټس روزانه ډیلی بیس سره چې کوئ انشاءالله ټایپینګ بهتریږي هغه غوره ټایپینګ ماسټر جوړېدای شي نو موږ تاسو له وښال چې هغه کوم ویب سایټ یا آنلاین څه طریقې سره موږ کولی شو چې خپل ټایپینګ ټیسټ پریکټس وکړو چې موږ ټایپینګ سپیډ زیات شي او موږ ته غوره پوسټ باندې د برقرار کېدو موقع میلاو شي نو جی دوستانو دا د ټایپینګ طریقه دا باقاعده تاسو خپل د ټایپینګ کله چې وکړو تاسو ته باقاعده خپل پروف شو کوي ریزلټ شو کېدای شي چې تاسو ټایپینګ په کم لیول کې روان دی بهتر شولو کم کېدی نو جی دوستانو دا خو موږ تاسو ته طریقه وښودله تاسو غوره مستقل پریکټس چې په باندې کوو انشاءالله ټایپینګ به ورځې نه بلې لا ښه کېږي امید لرم چې ویډیو